اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو امید لرم چې ټول بخیر او الله مو ښه ساته د دې نه مخکې مونږ یو پروګرام کړی و چې هم دغه شان خو هغه د زړه و دا د سترګو دی یعنې د سترګو استعمال چې په لفظونو کې غلط کېږي خو معنوي لحاظ سره صحیح هغه زړه دغه شان پروګرام تاسو کتلی و داسې د سترګو ځان دی بعض لفظونه به پکې صحیح خو ډېر پکې داسې دي چې به هغه معنی نه ورکوي معنی به هغه ورکوي خو فني لحاظ سره به غلطي ها مونږ پروګرام شروع کوو لکه مونږ وایي پلانکې مې د سترګو تور دی یعنې زړه ته مې نږدې دی ګران دی راته ډېره مینه ورسره لرمه دې ته د سترګو تور وایي اوس د سترګو تور ځان له معنی ده یعنې ځان له دغه لري او دلته معنی چې دی نو هغه د مینې محبت د دې ورکوي د سترګو تور ښه مونږ وایو چې دا پلانکې ډېر سترګور دی اوس سترګور سترګه ځان له شی دی او سترګور هغې ورته وایي چې کم نظرباز دي د چا نظر ډېر لګي او خلک چې ځان ساتي د پلانکې سترګې کاڼې شوي دا سترګور دی یعنې چا نه شرم نه کېږي سترګور دې ته وایي حالانکه په شرم په دې څیزونو کې د سترګو کار نشته دا د ذهن د نیته ښه دغه شان مونږ وایو سترګې ورته پرېوتې سترګې پرېوتل یعنې ناجوړه دی کمزوری شه نو اکثر چې مور خپل ماشوم یادوي چې کمزوری شه نو سترګې ورته پرېوتې وي دومره کمزوری شه دا د هغې دپاره استعمالیږي دا د سترګو هغه استعمال دی په لفظونو کې په جملو کې دا مو هغه راغونډ کړي ښه بل ځای کې وایي سترګې ویشتل کوي یو پلانکې بنده چې دی نو هغه ښکلی دی ښایست دی یا هغه دی نو مونږ دا وایو چې سترګې ویشتل کوي لکه خلک ځان ته راکاږي ځان ته مایله کوي خلک سترګې ویشتل کوي سترګې یې ښکلي دي او دلته ښکلي په ځای ویشتل کوي نو دا هغه معنوي لحاظ سره صحیح دي او د فني لحاظ سره غلط دي سترګې یې کاڼې چوي سترګې خو کاڼې نه شي چولی یعنې سترګې دلته ما هغه نظره خبر راله دومره تیز دی نظرباز دی چې د هغه سترګې کاڼې چوي یعنې بنده د نظره کوي دونه سترګې تیزې دي یا مونږ وایو چې شین سترګې د شین سترګو نظر تیز وي ډېر لګي ها سترګو کې ګوتې ټومبل دا اوس چاته نیغ نیغ کېدل یا په چا په مخامخ دروغ ویل دې ته وایي سترګو کې ګوتې ټومبل یعنې چاته په دروغه الزام لګول په مخامخه دې ته سترګو کې ګوتې ټومبل وایي سترګو کې ګوتې ټومبل ځان له دغه دی خو معنی چې ده نه صحیح ورکوي ها سترګې را باندې تورې تورې شوې په چا چې چکر راشي یا څه مسله راشي وجود کې یا کمزوری شي بلډ پریشر وغورځېږي نو خلک دا وایي لکه علامات یې دی چې سترګې را باندې تورې تورې شوې د دې نه دا اندازه ولګېده چې ده باندې څه چکر راغی او دلته په لفظونو کې چې دی سترګې را باندې تورې شوې سترګې تورېږي نه او چکر راځي سترګې را باندې تورې شوې یعنې چکر راغی کمزوری شو په سترګو مې رڼا شوه یعنې د چا زړه خراب دی الټۍ کوي دغه کوي نو هغه وایي چې زما پاړه تیاره ده په سترګو مې تیاره ده او چې کله لږ سم شي نو بیا دا وایي چې زه اوس لږ ټیک شوم نو په سترګو مې رڼا شوه نو دا دې ته سترګو رڼا وایي ښه د چا د سترګو نه شرم نه کېږي لکه د چا نه شرم نه کېږي نو موږ وایو چې د ده سترګو نه شرم نه کېږي دلته هم د سترګو استعمال راغی چې د چا د سترګو نه شرم نه کېږي د چا خاطر پکې نشته د مشرانو خاطر نه کوي ښه بل ځای کې دی ټول محفل ورته سترګې سترګې شو
یعنې یو پروګرام چلیږي هغې ته ټول متوجه شو خاموشه ناست او ډېر په غور سره ګوري پروګرام دې ته په جملو کې موږ داسې وایو چې ټول خلک ورته سترګې سترګې شو لکه متوجه شو غوږ یې ورته ایښی دی او خپې لګېدلي دا د دې دپاره دی دا اوس دا خو زه ستا سترګو ته ګورم یا د چا سترګو ته کتل مطلب دی چې د چا خاطر کړو دا خو زه ستا خاطر کوم ستا سترګو ته ګورم دلته مو هغه معنی ورکوي چې زه دې خاطر کوم زه دې لحاظ کوم زه دې قدر کوم دا ستا د مشرۍ خاطر دی دا خو زه ستا سترګو ته ګورم سترګو کې شرم نشته په چا کې چې شرم نه وي نو دا موږ سترګو له بوزو یاره ډېر بې شرمه دی نه هغه ځای کې سترګې پکې نه حسابېږي چې موږ بې شرمه وایو چې سترګو کې شرم نشته نو مطلب دی هماغه مالت ویلو چې دا سړی ډېر بې شرمه دی د چا نه یې شرم نه کېږي بل دی پلانکې ډېر کلک سترګې دی د چا خبره نه مني د چا خاطر نه کوي د چا لحاظ نه کوي موږ وایو سترګې کلکې دي کلک سترګې دی بالکل پکې خاطر نشته دې ته وایي کلک سترګې د سترګو پردې شلېدلې دي یعنې دا سړی یا دا کس دا بې شرمه دی د په شرم څه کار نشته په حیا یې څه کار نشته په عزت یې څه کار نشته نه دې ته په هغه کې وایي د جملو په استعمال کې د سترګو پردې شلېدلې دي حالانکه پردې چې لږ شي وشلېږي د سترګې رڼا شي او دلته معنا بله ورکوي سترګې اړول سترګې اړول مطلب دی چې چا باندې ځان ناغرضه کول چا له اهمیت نه ورکول دې ته موږ وایو سترګې اړول یعنې د دې کار نه سترګې واړولې د دې کار باندې ځان ناغرضه کړه د دې کار نه هغه تور شو دا کار نه کوي نو سترګې ترې اړوي او دلته وایي سترګې ترې نه اړوي اړول نه اړوي سترګې ترې نه اړوي مطلب دی ډېره زیاته توجه یې ورکړه دغې طرف ته ټول توجه یې همدغې طرف ته ده بل مونږ وایو دا خیرې غوندې دي سترګې دې ځان ته شه یعنې مطلب دا چې تا کم نظر لګي یا کم نقصان خلکو له ورکوي نه هغه دې تا ته ورته ورسېږي دا مطلب دی چې هغه نقصان دې تا ته ورسېږي او پلانکې د نظره شه ته دې د نظره شي پلانکې ته نقصان رسېږي دا نقصان دې تا ته در ورسېږي دا مونږ داسې وایو چې سترګې دې ځان ته شه په سترګو کې نم نشته بغیر نم سترګې خوړوي نه خو دا د دې دا مطلب دی چې ده کې اړو بالکل څه خاطر نشته دا کلک سترګې دی دا لکه کلک دی دا انسان ډېر کلک دی نرم نه دی نرمي پکې نشته د هغې دپاره موږ دا جمله استعمالوو په سترګو کې نم نشته سترګې سرې دي یا سترګې دې سرې دي د دې دا مطلب دی چې بنده غوسه دی ډېر زیات غوسه دی د هغې دپاره موږ دا لفظ استعمالوو چې سترګې یې سرې دي مه ورځوله مخې ته سترګې یې سرې دي غوسه دی سترګې راووتې سترګې راووتې هغه دغه دی چې کمزوری شو سترګې ورته پرېوتې سترګې راووتې دا هم د کمزوري دپاره دي یعنې دونه کمزوری شو چې سترګې راووتې دونه کمزوری شو چې سترګې ورته پرېوتې دواړه د بیمارۍ دپاره استعمالېږي د کمزورتیا دپاره او سترګې پرې پټې دي سترګې پرې پټې دي او دا مونږ وایو بخښنه غواړو سترګې پرې پټې دي یعنې مطلب دی چې دی هېڅ څیز ته خیال نه کوي دا بنده بې پروا دی دی په ګډو وډو سر دی مونږ دا وایو چې سترګې پرې پټې دي بل ځای کې وایو سترګې ویشتل کوي یعنې مطلب دی چې سترګې ښکلې دي خلک ځان ته متوجه کوي دا دې دپاره مونږ وایو چې سترګې ویشتل کوي او دا مونږ یو ځل ویلي دي
ګرانو ملګرو، امید لرم چې تاسو به دا پروګرام باندې پوه شوي وي، خوند به مو ترې اخیستی او انشاءالله د نوي پروګرامونو سره به بیا راځو. د الله په امان.